زی کرو پمین سمسور دا هیواد یو تم یو وجود او یو کور دا هیواد پر سر د چاپیریال ساتنې ملي ادارې د یو خپلواکي ادارې په توګه د هیواد په کچه د چاپیریال ساتنې او بیا رغونې چارو د همغږۍ یو څارنې دنده پر غاړه لري. دغه اداره دنده لري چې په سیمه ایزه، ملي او نړیواله کچه د چاپیریال د ساتنې او بیا رغونې لپاره همغږي رامنځته کړي. په تخنیکي او مسلکي برخه کې د چاپیریال ساتنې ملي ادارې لاسته راوړنې د اقلیم د بدلون مدیریت، د ککړتیا او کثافاتو تنظیمول، د طبیعي میراثونو ساتنه او د هغو موادو کنټرول چې د اوزون طبقه له منځه وړي شامل دي. کسب تعهد مالی 30 میلیون دلار امریکایی سهمی افغانستان از صندوق تسهیلات جهانی محیط زیست که این سهمیه در بخش سیستم شفافیت اختصاص منابع یا استار الوکیشن 10 میلیون در بخش تغییر اقلیم، تنوع حیات و سراغری اختصاص یافته است و حدود 20 میلیون از صندوق کشورهای کمتر توسعه یافته در بخش‌های زراعت، آب، معیشت، مبارزه با حوادث، مسئولیت غذایی اختصاص یافته است که این سهمیه قرار است تا 4 سال آینده از سال 2022 تا 2026 با برنامه ریزی دقیق برای روند تطبیق پروژه ها استفاده کردند. د کنټرول او تفتیش په برخه کې دغې ادارې د 309 فابریکو، 115 لوړ پوړیزو ودانیو، 647 تشنابونو او شنو خونو، 1270 رستورانتونو او 2030 ننوایو په ټولیز ډول د 4,495 فعالیتونو څارنه شوي چې له دې جملې څخه 3,215 په غوره ډول فعالیت کوي. به تعداد 5,684 فعالیت اینا نظارت کردند که شامل فابریکات، بلندمنزل ها، امام ها، سقابه ها، رستوران ها، خبازی ها و تمام فعالیت هایی که باعث آلودگی محیط زیست میشه گریدن که از جمله 1,865 فعالیت که مشکل داشتن نظارت مجدد صورت گرفته است. دغه راز د 216 دولتي او خصوصي کلینیکونو او روغتونونو د تیوي فاضله موادو د مدیریت ترڅنګ یو سلسلور شپېته کتنځایونه او درملتونونه تر څارنې لاندې نیول شوي او د چاپیریال په اړه د ښاریانو 15 شکایتونو ته رسیدنه شوي او حل شوي دي. در مرکز و ولایت روبوار جلسات کمیته های زباله طبی را تدبیر کرده، از جمله 221 مرکز صحی را نظارت نموده و همچنان از 143 کلینیک و شفاخانه نظارت شده که از جمله مراکز صحی که مشکل داشتن 21 مرکز نظارت مجدد شده، هم به شکل انفرادی از طرف خود کارمندا و مفتشین محیط زیست و هم به شکل گروپی از کمیته زباله طبی کسایی که عضویت دارند. د نیالګیو ایښودلو د سیمو د زرغونولو په برخه کې د چاپیریال ساتنې ملي ادارې، وزارتونو، سکتوري ریاستونو، بنسټونو، خصوصي سکتور او د هیواد په مختلفو سیمو کې شاوخوا 40 میلیونه میوه لرونکي او غیر میوه لرونکي نیالګي، ګلان او بوټي کېنول شوي دي. د حواله ککړتیا سره د مبارزې په موخه د پوهاوي د پروګرامونو ترڅنګ د لوړ پوړیزو ودانیو او د ښارګوټو په مرکزي حرارتي سیستم کې د لوګي د فلټر د نصبولو طریقه څېړل شوی او د چاپیریال سرغړوونکو سره قانوني چلند شوی دی. د زر کورونو د تودوخې او یخ سیستم ارزولو له جملې 216 کورونه د تودوخې مرکز ګرمي لري چې له 550 څخه زیاتو کورونو کې د لوګي فلټرونه نصب شوي دي. د دې ارزونې په جریان کې 116 لوړ پوړیزو ودانیو د لوګي فلټرونه نه درلودل
چې د چاپیریال ساتنې د سپارښتنو سربیره د یو سل دیرس لوړ پوړیزو ودانیو مرکز ګرمي د لوګي د فلټر نشتوالي له امله محرلاک شوي دي. همداشان اووه زره درې سوه دوه شپېته هوټلونه، رستورانټونه، د خوراکي توکو پلورنځي، ننوایی، قصابۍ، د خوراکي توکو کوچنۍ فابریکې، حمامونه، سلمانۍ، د آیسکریم دوکانونه، لوړ پوړیزې ودانۍ، استوګنځایونه او نور د روغتیا او چاپیریال ساتنې اړوند برخې ارزول شوې دي. د کابل ښار په دوه ویشت ناحیو کې د بیلابیلو کاروباریانو له جملې څلور دېرش زره څلور سوه شپږ څلوېښت تنو کارګرانو ته د روغتیا او چاپیریال په برخه کې د عامه پوهاوي په تړاو زده کړې ورکړل شوې دي. همداشان له بیلابیلو سیمو څخه یو لک دیارلس زره اووه سوه پنځه پنځوس کیلو ګرامه زاړه او ټیټ کیفیت لرونکي خوراکي توکي راټول شوي دي. د چاپیریال ساتنې ملي اداره د چاپیریال لپاره د یوې فعالې پالیسۍ جوړونې او تنظیم کوونکي ادارې په توګه د مثبتو بدلونونو لپاره د چاپیریال برابرولو تر څنګ قوي همغږي رامنځته کوي او په ټولو سکتورونو کې د سالم، پاک او ښه خوندي چاپیریال په رامنځته کولو کې هڅه کوي څو ټولنه په افغانستان کې د باثباته اقتصاد ملاتړ وکړي. د درځاتنا لری زور دا هیواد